السلام علیکم، زه یم الیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. په دې هیله چې ټول لرې روغ اوسئ. د HTML یو بل کلاس دی او په دې کلاس کې به موږ او تاسې پر بلاک اینډ انلاین لیول ایلیمنټس باندې خبرې کوو. موږ سره په HTML کې څو رقمه ایلیمنټس دي چې له هغه څخه دوه ډېر مشهور ایلیمنټس دي چې یو موږ سره بلاک دی او بل موږ سره انلاین دی. دا څه شی دي او د دې دواړو ترمنځ فرق څه شی دی او دا موږ څنګه استعمالولی شو، نن پر دې باندې خبرې کوو. دا څه نوې موضوع نه ده، دا هماغه پخواني ټیګز دي چې موږ لوستي، خو دې کې ځینې ټیګز داسې دي چې هغه بلاک لیول دي او ځینې ټیګز داسې دي چې هغه موږ سره انلاین ایلیمنټس دي، انلاین لیول ایلیمنټس دي. نو راځو که بلاک لیول ایلیمنټس ته راشو، نو د هغه به موږ داسې ویلو چې هغه ایلیمنټس چې پوره پراخوالی لري او مخې ته یې نور ایلیمنټس نشي راتلی. مطلب کله چې موږ بلاک لیول ایلیمنټس لیکو، هغه چې څونه د صفحې پراخوالی وي هغه ټول نیسي او موږ نشو کولی د هغه مخې ته شی ولیکو. مثال دلته که تاسې وګورئ، ما یو HTML کوډ راخیستی او دلته ما لیکلی دی پی ټیګ او پی ټیګ کې مې دننه لیکلی this is block level element او بیا مې پی کلوز کړی. دا پی ټیګ چې موږ د پاراګراف لپاره استعمالو، دا موږ سره بلاک لیول ایلیمنټ دی. څنګه بلاک دی؟ کله چې دا موږ رن کړو نو براوزر کې چې موږ سره څونه صفحه وي، دا په همدغه اندازه هغه ټوله صفحه ځان سره چې د څونه د دې هغه پراخوالی دی، لکه دا سور باکس چې تاسو ته ښکاري دغومره ساحه دی هلته نیسي او د دې مخې ته دلته موږ سره چې نشي راتلی او موږ نشو کولی هغه دلته ورسره راولو. نو بلاک لیول ایلیمنټس چې کله هم موږ په خپل براوزر په خپل HTML کې استعمالو، مطلب د هغه مخې ته موږ بیا نور څه نشو راوستلی تر هغه چې موږ د CSS په واسطه د هغه دا ډسپلی بدله نه کړو. په دې باندې نور چې ښه پوه شئ، مخکې بیا ځو عملي چې کار پرې وکړو، نو نور هم تاسو پوهېږئ چې دا موږ سره څه مطلب لري. بل موږ سره انلاین لیول ایلیمنټس دي. انلاین لیول ایلیمنټس هغه ایلیمنټس دي موږ سره چې د دې پراخوالی هغومره وي څومره چې دی لیکل شوی وي. مثال دی چې کله واخیستل شي او یا هم ولیکل شي، دا موږ سره پوره پاڼه یا پوره صفحه نه نیسي. څومره چې دی موجود دی هغومره ساحه ځان نه راتاووي، هغومره نیسي او موږ کولی شو د دې مخې ته نور لیکل یا نور ټیګز ایلیمنټس هم واخلو. مثال دلته وګورو، دلته مې یو HTML کوډ لیکلی دی چې دلته مې یو لینک اخیستی دی، انکر ټیګ مې اخیستی او دلته مې لیکلی دی this is inline element. اوس چې کله دغه موږ رن کړو نو موږ سره به دغسې یو آوټپوټ لاسته راځي، یعنې په براوزر کې به موږ سره دا په دې سیسټم سره ښکاري. مثال دلته تاسې ګورئ this is inline element لیکل شوی، همدغومره ساحه یې نیولی. که چېرته موږ اوس یو بل انلاین ایلیمنټ لاندې دغلته لیکل غواړو نو هغه به ورسره څنګ کې راځي. که همدغسې بل ولیکو نو هغه به هم ورسره مخې ته راځي او دلته موږ کولی شو چې ورواچو تر هغه چې موږ سره صفحه کې ځای وي، نو دا به یو بل پسې همدغسې راځي. خو بلاک لیول کې بیا موږ سره چې کله موږ یو ایلیمنټ واخلو پوره ساحه نیسي او موږ نشو کولی د هغه وړاندې بل ایلیمنټ والو یا هم بل ټیګ واخلو. نو راځو یو څه موږ سره ما تاسو د مثال لپاره یو څو ایلیمنټس راخیستي دي د بلاک لیول. دا موږ سره بلاک لیول ایلیمنټس دي. پری ټیګ دی موږ سره، div tag دی H1 نه نیوله تر H6 پورې، دا ټول موږ سره بلاک لیول ایلیمنټس دي. هیډر ټیګ دی موږ سره، ټیبل دی، UL دی. دا یو شپږ اگزامپل ما راخیستي، دا موږ سره بلاک لیول ایلیمنټس دي. کله چې دا موږ یو پاڼه کې یو HTML کې اخلو نو دا موږ سره پوره یو بلاک اخلي، یعنې پوره چې کوم پراخوالی د دې دی چې کوم وایډ دی هغه دی پوره اخلي. همدا ډول موږ سره بیا انلاین لیول ایلیمنټس یو څه مثالونه لکه انکر ټیګ چې موږ سره چې د لینک لپاره استعمالو، دا موږ سره انلاین دی. دا هغومره ساحه اخلي څومره چې د دې هغه لیکل وي یا د دې چې هغومره سایز وي. بل موږ سره بي دی چې بولډ لپاره موږ استعمالو. BR دی موږ سره، دا هم موږ سره انلاین ایلیمنټ دی. سپین ټیګ دی موږ سره، دا هم انلاین ایلیمنټ دی. ټیکسټ ایریا دا هم موږ سره انلاین ایلیمنټ دی او انپوټ هم شته چې دا موږ سره انلاین ایلیمنټ دی. نو دا موږ سره انلاین ایلیمنټس دی او دا موږ سره بلاک لیول ایلیمنټس دي. یوازې دا نه دي، له دې نه ډېر زیات دي. هم بلاک لیول ایلیمنټس هم فریمانه دي موږ سره او هم موږ سره انلاین کې. نو د هغو ټولو ذکر کول دلته ماسې ونه ګڼله. تاسو کولی شئ انټرنیټ کې سرچ وکړئ بلاک لیول ایلیمنټس اینڈ انلاین لیول ایلیمنټس، تاسو ته راځي. نو زه تاسو یو مثال ښیم. راځم براوزر ته، دلته سرچ کې ورته لیکو بلاک لیول اینڈ انلاین لیول HTML ایلیمنټس. دغسې یو څه به تاسې ورته ولیکئ، سرچ به یې کړئ. تاسو ته چې لومړنی کوم لینک راځي W3 سکول، دا به تاسې خلاص کړئ. دلته تاسو ته پوره لیست درکړل شوی دی، په دې باندې به تاسې کلیک کړئ. کلیک کول نه وروسته به تاسو سره W3 سکول خلاص شي او دلته چې تاسې لاندې راشئ نو تاسو ګورئ د لیکل شوي دي چې here are
د بلاک لیول elements in HTML. دا ټول هغه elements دي یا ټول هغه tags دي چې دا موږ سره بلاک لیول یعنی چې کله دا موږ لیکو دا به موږ سره پورا د براوزر هغه ساحه له دغه ساحې نه نیولې تر دې ساحې پورې نیسي او موږ نشو کولی د وړاندې لور لیکلو کو او inline elements چې دي موږ سره هغه بیا دا دي here are دا inline elements in HTML دا موږ سره بیا هغه inline tags دي چې کله دا موږ لیکو دا هغومره ساحه اخلي څومره چې د دې هغه حجم یا څومره چې د دې هغه لیکل وي او بیا موږ کولی شو دې وړاندې نور لیکل یا نور tags او یا نور elements واخلو دغه inline موږ بلاک ته هم اړولی شو بلاک موږ بیرته inline ته هم اړولی شو هغه موږ د CSS په واسطه کولی شو چې کله CSS کلاسونه شروع کړو نو پر هغه باندې موږ ښه پوهېدلی شو نو زو خپل ایډیټر ته زو هغلته دغه یو څو ټیګه موږ لیکو دا معلومو چې دا موږ سره څنګه ښکاري چې دا موږ سره inline دی او که دا موږ سره بلاک دی نو څنګه چې تاسو ګورئ یو ځل بیا هم ما دلته یو بل فایل جوړ کړ د block and inline.html په نوم باندې او د هغه نه وروسته دلته ما د HTML چې کوم بیسیک کوډ دی هغه ما اخیستی چې لومړی موږ سره ډاک ټایپ دی یعنې موږ د براوزر ته وایو چې دا موږ سره کوم قسم ډاکومنټ دی HTML ټیګ خلاص شوی دی دلته بیا موږ هیډ ټیګ لیکلی هیډ ټیګ دننه موږ ټایټل ټیګ لیکلی او دلته موږ هیډ ټیګ بیرته کلوز کړی بیا مو باډي ټیګ لیکلی باډي ټیګ مې دلته بیرته کلوز کړی او اخر کې موږ HTML هم کلوز کړی اوس راځو لومړی بلاک لیول elements ګورو نو دلته کمنټ کې زور ته لیکم لکه تاسو ته ما مخکې کلاسونو کې ویل چې موږ کمنټ څه لپاره استعمالوو دلته ورته ولیکم بلاک لیول elements نو دا اوس موږ سره یو کمنټ دی او کمنټ چې دی هغه براوزر نه ریډ کوي هغه نه ښیي موږ ته صرف د دې خاطر د رهنمود لپاره دی چې موږ پرې پوه شو دلته موږ څه کار کړی اوس چې کله زه راشم او پی ټیګ واخلم دلته بیرته راشم پی ټیګ کلوز کړم او د دې دننه زه لیکلو کړم مثال زه لیکم this is وبخئ block level elements کله چې دا ولیکم کنټرول اس سیو کړم او راشم براوزر ته خپل کومه صفحه چې دا زه ریلوډ کړم نو دلته تاسو ته خاص څه پته نه لګي د دې یوه طریقه چې دا تاسو وګورئ نو دا ده چې تاسو دلته پاڼې باندې رایټ کلیک کړئ رایټ کلیک کول نو سره راشي دلته انسپیکټ ته کله چې انسپیکټ ته راشئ نو دلته تاسو کولی شئ بیا راشئ دلته موږ سره ګوره د HTML چې څه ټیګز دي هغه شو کېږي خیال مو چې دلته elements انتخاب وي او دلته تاسو راشئ باډي ټیګ به خلاص کړئ دلته تاسو ګوره موږ سره یو کمنټ موجود ده ګوره چې کله زه کارسر راولم په دې پی باندې ودرم نو تاسو ګوره چې دا موږ سره چې کوي دلته چې موږ سره څه ښکاري هغه ټوله صفحه یا ټوله پاڼه چې د موږ سره موجود ده هغه نه یو دغه رنګ تاویږي مطلب دا موږ سره چې بلاک لیول elements دي او یا هم موږ کولی شو چې راشو دې ته یو CSS ولګو نو موږ له به ښه معلومات وشي لکه تېر کلاس چې موږ ویلي وو سټایل او equal to دلته ولیکو چې بیکګراوند کلر ورته ورکړم ریډ او کله چې دا موږ سیف کړو راشو پاڼه ریفریش کړو نو تاسو ګورئ چې دا موږ سره څه شو پوره د هغه سر نه نیولی تر دې سره پورې رنګ راغی مطلب دا چې دا موږ سره بلاک لیول element دی او دا خپل مخ ته نور څه نه مني او یوازې چې کله دا ولیکل دا پوره دغه د دې څونه پراخوالی دی هغه ځان ته نیسي او همدې لپاره دلته لیکل شوی وي خو که چېرته زه راشم د دې لاندې یو بل ټیګ والم چې هغه موږ سره انلاین وي مثال زه راځم ا ټیګ اخلم او دلته ورته لینک ما تیار جوړ کړه او لیکل کومه چې this is inline element او دا بیرته کلوز کړم کله سیو کړم راشم براوزر ریلوډ کړم نو تاسو ګورئ چې دا همدغلته پاتې شو دلته راونښتو ځکه چې دا ساحه ټول همدغه موږ سره پی ټیګ نیولی نو دا موږ سره بلاک لیول elements دي چې دا کله ولیکل شي دا د صفحې ټول پراخوالی ځان ته نیسي او ځان ته ساتي نو اوس راځو بل موږ سره چې دی هغه موږ سره inline level element دی دا موږ سره inline level elements دي دلته بیا هم موږ یو سپین اخلو سپین هم موږ سره inline دی دلته ما سپین ټیګ واخیستو او سپین ټیګ مې بیرته کلوز کړو اوس چې کله راشم دلته لیکلو کوم مثال this is span tag او دا سیف کړم راشم پاڼه ریلوډ کړم نو تاسو ګورئ چې دلته موږ سره فلحال څه نه ښکاري خو چې کله زه راشم رایټ کلیک کړم انسپیکټ ته راشم او انسپیکټ کې دلته موږ سره elements انتخاب وي له هغه موږ سره راشو دلته باډي ته
کله چې زه کرسر په دې ودرم نو تاسو ګوره چې یوازې هماغه ساحه انتخاب شو کوم ځای کې چې زمونږ هغه لیکل شوي دي یعنی دا موږ سره پوره د دې چې څومره پراخوالی یا پوره پراخوالی نه نیسي یوازې چې څومره د دې هغه حجم وي هغومره ساحه نیسي ځکه دا موږ سره انلاین الیمنټ دی اوس که راشم زه د دې لاندې یو بل انلاین الیمنټ واخلم مثال ا ټیګ اخلم ا ټیګ نیو لیکو href او دا بیرته زه کلوز کوم لیکم this is link او بیرته دا ا ټیګ کلوز کوم کله دا سیو کړم راشم براوزر ته او دا ریلوډ کړم تاسو ګوره چې دا اوس څه شو د دې سپین ټیګ مخې ته راغی دا په دې ځکه مخې ته راغی چې دا موږ سره انلاین الیمنټس دی او دلته چې څونه موږ لیکل کوو دا به تر هغه د دې مختلف تر څو موږ دا صفحه ډکه نشي دې ساحې پورې لاګه نور څه به دا دلته موږ سره ماتېږي اوس که زه راشم بیکګراوند هم دې ته ورکړم نو تاسو به ګوره چې هر یو ځان ته بیل بیل بیکګراوند اخلي سټایل او بخای equal to red کله دا سیف کړو نو تاسو ګوره چې یوازې همدغه مساحه مو سره چی شو ریډ کلر کې شو ځکه چې دا مو سره انلاین الیمنٹ دی او دا مو سره پورا پراخواله نسی نو دا مو سره انلاین او بلاک لیول الیمنټس دی ما تاسو ته یو شپږ مثال خپل خو دوه باقي می تاسو ته چې تاسو کولای شئ W3 سکول ته ورشئ هلته تاسو ته پورا کوم ټیګز مو سره انلاین دی کوم یا مو سره بلاک لیول الیمنټس دی هغه تاسو کتلی شئ دا مو سره زیاته ګټه چې کله مونږ بیا CSS کې کار کوو مونږ له معلومیږي چې کوم بلاک لیول الیمنټس دی هغه پیډینګ مرجنز او نور سټایلونه په ډیر ښه شکل سره اخلي او بل چې مونږ سره کوم انلاین الیمنټس دی هغه هم اخلي خو دغه په نسبت د لږ زره بعضې وختونو کې ستونزې جوړوي نو موږ هلته بیا کولی شو چې انلاین بلاک ته واړو او بلاک راواخلو بیرته انلاین الیمنټس ته واړو نو خدای دې وکړي چې موضوع ما ښه سوي که بیا هم څه ستونزه وي څه پوښتنه وي کولی شئ ماته کمنټ پرېږدئ تر بیا چې زه راځم تاسې په خدای سپارم ما په دعاګانو کې یاد ساتئ د خدای په امان